د 14 اگست نه پښتانه څومره پښتانه چې هم دی هغه بایکاټ کوي دا وجه صدا دا یو حقیقت در سره شریکوم په دغه ویډیو کې. السلام علیکم ملګرو، صالح بدرخیلم د خپل فیسبوک باندې نه تاسو اول دغه ویډیو ګوري. په سوشل میډیا باندې یو ټرند روان دی، هر سړی لګیا دی چې په 14 اگست په موږ نه مناوو. کا د ساجی ګل نه شي، ساجی ګل ویلو چې پنجاب زموږ مشر رو دی، 14 اگست هغه ته موږ پریږدو، 14 اگست موږ نه مناوو، ځکه چې د موږ د قبایلي اصلاح سره بلکې د پښتنو سره یو ظلم روان دی. ټولو ملګرو ته خواست چې په کمنټ کې خپل رائے راکړي چې 14 اگست موږ سره نه مناوو، د پښتنو سره کم ظلمونه کیږي او د پښتنو سره څه روان دي. تاسو اول دغه ویډیو ګورئ، دا زه در سره یو خبرې کوم. تنظیم او ګوند سره تعلق ساتي موږ ټول یو دا من لپاره، په دې کې بس سیاسي جنډا، سیاسي نظریه، سیاسي ټوپۍ یا سیاسي پلیټ فارم هرگز نه شي وادي. په 14 اگست په 10 بجې وا په خار کې ان شاء الله ځوانان د امن پاڅون مانځي او د دیو سره په لاس کې سپین بیره ورسره ملګرو ورسره ټول ملګری کمنټ وکړي چې د پښتنو په کمو علاقو کې بدامنی روانه ده، په کمو تحصیل په کمو علاقو کې بدامنی روانه ده. ټول ملګری کمنټ وکړي او خپل رائے په کمنټ کې راکړي.